بسم الله الرحمن الرحيم. د امریکا د متحده ایالاتونو یو شمېر ډیپلوماتان او پخواني سفیران له طالبانو سره د امریکا د سولې توافق په اړه خبرداري ورکړې ده. دغه سفیرانو په اعلامیه کې ویلي دي چې باید له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره یو شرط په دغه هیواد کې جګړې ختمول وي. دوی وایي که داسې ونه شي، له افغانستان څخه د امریکا د همکارۍ په کمېدو سره د وسلوالو جګړې پای ته رسېدل به ستونزمن کار وي. د امریکا نهو ډیپلوماتانو سفیرانو په یو ګډ اعلامیه کې دا اندېښنه ښودلې ده. په اعلامیه کې راغلی دی چې لا ښکارانه ده چې طالبانو سره سوله ممکنه وي، او ویلي چې طالبانو ټول افغانانو سره د سولې د تړون لپاره خپل شرایط نه دي ښکاره کړي. په اعلامیه کې دغه راز ویل شوي دي که امریکا له افغان حکومت سره خپل همکاري کمه کړي او بین الافغاني مذاکرات له ماتې سره مخامخ شي، ښایي افغانستان کې داخلي جګړې پیل شي. دغه ډیپلوماتانو د امریکا ولسمشر ته سپارښتنه کړې ده چې د سولې ته راتلو پورې له افغانستان څخه خپل ځواکونه ونه باسي. خو دا خبره کړې ده چې د سولې لپاره د ژمنتا او خیانت لپاره د باید یو شمېر عسکر وایستل شي او د نورو سرتېرو لپاره د وتلو هېڅ جدول ونه ټاکل شي. د افغانستان د سولې په چارو کې د امریکا ځانګړي استازي زلمي خالصزاد ویلي چې له طالبانو سره د سولې د موافقې په درشل کې دي. امریکایي چارواکي وایي که تړون عملي شي، په لومړي قدم کې به په شاوخوا 130 ورځو کې د افغانستان له 15 پوځي اډو څخه 15,400 امریکایي عسکر ووځي. امریکا دا مهال په افغانستان کې 16,000 سرتېري لري چې افغان ځواکونه روزي، سلام مشورې او تجهیزات ورکوي. د امریکا ولسمشر تېره اونۍ ویل چې د سولې تړون وروسته به هم په افغانستان کې 8,600 سرتېري وساتي.